أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. عزتمندو کتونکو مخکې د درس قرآن په کلاسونو کې مونږ د 24 نمبر آیت د سورۃ البقرې پورې د قرآن کریم تفسیر کړو. نن 25 نمبر آیت کریمه ده د سورۃ البقرې اولنی سفارې، او په دې کې الله رب العزت بشارت ورکړې ده مؤمنانو ته. او دا د قرآن کریم یو طریقه وه په اصول تفسیر کې مونږ ویلي وو چې قرآن کریم تخویف ورکی غیر منقادینو ته، نه منونکو ته. نو بیا منقادینو ته او منونکو ته الله رب العزت بشارت ورکوي په قرآن کریم کې، او دې ته ویلی کیږي البشارتو بعد التخویف، د یری نه پس زیره ذکر کول د پاره د منونکو. الله فرمایي وبشر الذین آمنوا، او زیره ورکا کسانو ته چې ایمان راوړی دی، وعملوا الصالحات، او عملونه یې کړي دي په طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې. ان لهم جنات، چې یقینا د دوی دپاره باغونه دي، تجري چې بهیږي به من تحت الانهار، لاندې د ونو د هغې نه. ولې؟ کلما، هر کله چې رزقو ورکړی شي منها، د هغې نه، من ثمرت، سمیوې، رزقا، دپاره د خوراک. قالو، دوی به ووایي هذا الذي، دا هغه خوراک دی، رزقنا، چې راکړی شوی و مونږ ته من قبلو، مخکې. و اتو به متشابها، او ور بکړی شي هغه متشابها همرنګې. ولهم فيها ازواج مطهره، او دوی له به په دې جنت کې بیبیانې وي، پاکې کړی شوې. وهم فيها خالدون، او دوی به په دې جنتونو کې همیشه وي. بشارت ویلې کیږي زیرې ته. الله رب العزت وایي هغه خلکو لره زیری ورکا چا چې ایمان راوړی دی او عمل یې کړی دی نیک. وس دا ایمان یې په څه باندې راوړی دی؟ علماء مفسرین ذکر کوي چې ایمان یې راوړی دی بالله، په الله باندې. دغه شان هغه ضروري عقاید ټول لري، په ملایکو باندې ایمان، په پیغمبرانو باندې ایمان، په آسماني کتابونو او صحیفو باندې ایمان، په رسالت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان، او په هغه ضروري عقایدو او احکامو باندې ایمان کوم چې په قرآن کریم کې بیان شوي دي. بعضی مفسرین ذکر کوي لکه حضرت شیخ القرآن مولانا محمد طاهر صاحب، چې هغه د دې صدی یو لوی مفسر تیر شوی، هغه فرمایي چې ایمان راوړی وي په عبدنا باندې. څنګه چې مخکې ذکر شو چې مما نزلنا علی عبدنا، په هغې باندې چې نازل کړی دی مونږ په خپلو بنده باندې، نو هغه بنده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم و، یعنی چې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان ساتي. وعملوا الصالحات، او عمل کوي نیک. صالح څه ته ویلی کیږي؟ امام بیزاوی رحمه الله ذکر کوي وی عمل صالح هر هغه عمل چې هغه په شریعت کې برابر وي. او حضرت شیخ نیلوی رحمت الله تعالی علیه ذکر کوي وی په صالح کې درې اصل ماده ده، صاد، لام او حا، او دا ویلی کیږي استقامت ته، یا دا ویلی کیږي هر هغه عمل چې هغه برابر وي د قرآن او سنت. نو لهذا مونږ معنی څکه وکړه چې وعملوا الصالحات، او عمل کوي په طریقه د پیغمبر باندې، د نبی پاک صلی الله علیه وسلم د طریقې مطابق عمل کوي. او عملوا یې ویلی دی، فعلوا یې نه دی ویلی. نو په دې باندې هغه خلک پوهیږي، کم خلک چې د عربی لغت سره سواقفیت لري، عملو کې به دا معنی چې همیشه کوي عمل الصالحات په طریقه د نبی پاک صلی الله علیه وسلم باندې. د دې وجې نه هغه ټول اعمال به پرېښودل غواړي، کم اعمال چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقې نه مخالف وي. نو الله وایي چې کله ایمان یو سړی راوړی دی او عمل د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې کوي، ان لهم جنات تجري من تحتها الانهار، دله دا بشارت او زیره ورکا چې یقینا دوی له باغونه دي چې بهیږي به لاندې د هغې نه. ولې؟ ګوره، الانهار معرفه یې ذکر کړی دی په الف لام سره،
سورة محمد پین زلسم نمبر آیت چیو گوری نوال تا خبر آوازی ہی گی چی سلور قسم نهرون دی پا جنت کی یو نهر دا پیو دے یو نهر آل تا دا شرابو دے یو نهر دا صفا اوبو دے او یو نهر آل تا دا گبین دے دغا سلور وان نهرون اللہ ویا غا چال بور کما چی ایمان راوڑے دے او عمل دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ باندی کئی کل ما رزقو منها هر کله چې ورکړی شي دوی ته د دې نام انسمرتي سمیوي رزقن د پاره د خوراک قالو دوی بوایي هاذ الذي رزقنا من قبل چې دا هغه خوراک دی چې راکړی شوی مونږ ته من قبلو لږ ساعت مخکې مونږ له چې لږ ساعت مخکې سر جنت کې راکړی شوی دا خو د هغې په شان خوراک دی یا بعضې وایي من قبلو یعنی فی الدنیا په دنیا کې کم خوراک چې به مونږ ته میلاوېدو دا خو د هغې په شان خوراک دی او مفسرین ذکر کوي وای دا به ځکه داسې ووایي چې ګوره دنیا کې چې الله کم نعمتونه بندله ورکړي دي دا نقل دی او د دې اصل په جنت کې موجود دی لکه دنیا کې فروټ او میوې میلاویږي دغه میوې په جنت کې هم دي خو د دنیا دا د جنت دا غې نقل دی او د دې اصل په جنتونو کې به میلاویږي فایده د دې څه ده نو زموږ استادانو به مونږ ته وایي چې من قبلو په دې کې فایده دا ده چې ګوره دنیا کې تا یو څیز استعمال کړی نو اخیرت کې به بیا د هغې په خوراک باندې پوهیږي و اتو به متشابها ور به کړی شي هغه همرنګې یو شانتې ولهم فیها ازواج متطهره دوی له به په دې جنت کې بیبیانې وي پاکې کړی شوې د څه نه د حیز نه او د نفاس نه د بیمارو نه د ګندګو نه د ناکاره خویونو نه دغه شانتې ښکلي وجود واله به وي نو ناکاره وجود واله به نه وي و هم فیها خالدون او دوی به په هغې کې همیشه وي ان الله لا يستحي دی آیت کریمه کې الله رب العزت دفع د یوې شبهې کوي جواب د یوې شبهې ورکوي ګوره مشرکینو ته چې کله دا بیان وکړی شو چې مسلوهم که مسل الذي استوقد نارا چې د اور مثال الله ذکر کړ سورة البقره کې دغه شانتې هلته مثال بیان شو چې او کصیب من السما یا حال د دوی په شان د ډېر باران دی د برینه نو دوی اعتراضونه شروع کړو او دا ابن کثیر رحمه الله ذکر کړی دی خپل تفسیر ابن کثیر کې هغه فرمایي چې دوی وی چې ګوره الله سواړه واړه مثالونه ذکر کوي کله د اور مثال ذکر کوي دغه شانتې کله الله رب العزت د باران مثال ذکر کوي نو الله رب العزت که په دې کتاب کې داسې مثالونه ذکر کوي نو دا بیا د الله کتاب نه دی بلکې ویدا نبی صلی الله علیه وسلم دا قرآن د ځان نه جوړی نو الله رب العزت د دغه شبې جواب کړی دی او دغه معصور او منقول تفسیر دی بعضې مفسرینو ذکر کړی دی وای ګوره سورت عنکبوت کې الله رب العزت د مشرکانو د دې عقیدې مثال د جولاګي د کور سره ورکړی و چې څرنګه د جولاګي دا کور په یو پوکي باندې ورانیږي دغه شانتې د مشرک دا عقیده چې دا کمزوري ده دا هم په یو دلیل باندې ماتیږي او سورت حج کې الله رب العزت د مشرکانو د دې شرک فی الاستعانت مثال ورکړی و او هغه د دې سره ورکړی و چې هغه کسان چې د هغوی د الله نه علاوه بل چا ته را مدد شوی بل چا ته وایي چې راورسې امدادو کې حاجت روا او مشکل کشایي ګڼي ما فوق الاسباب د دوی ته مثال ذکر کوو نو فرمایل یې وی ګوره دوی خو مچ قدرې هم نشي پیدا کولی او که مچ ته یو شی وتښتی نو دوی هغه د مچ د خولې نه واپس راغستلی نشي واپس یې ترا تښتولی نشي او الله وی ضعفت طالب څوک چې دا غوښته کوي نو دا کمزوری دی والمطلوب او د چا نه چې غوښته کیدی شي نو دا هم کمزوری دی ګوره وی دا عاجز دی نو چې کله دا مثالونه بیانېدو نو دې خلکو یې اعتراض وکړو او وی ویل چې ګوره الله رب العزت قرآن کې داسې حقیر حقیر څیزونه ذکر کړي دي واړه واړه نو ویل هذا دا د الله رب العزت کتاب کېدی نه شي بلکې دا ویدی د ځان نه جوړی نو الله رب العزت دا هغې جواب کړی دی خو ګوره مفسرین ذکر کوي لکه حضرت شیخ القرآن مولانا محمد طاهر چې لوی مفسر د قرآن دی هغه فرمایي وایي دا خبره صحیح نه شي کېدی د هغې وجه دا ده هغه خپله به فرمایل وی به چې مونږ د استادانو نه اورېدلی وو چې هغوی به فرمایل چې الله رب العزت چې دلته کې دا آیت کریمه راوړی دی او د دې دا تفسیر دغه علما کرام دغه شانتې کوي چې ګوره دا د هغې په جواب کې دي نو چرته سورة الحج او عنکبوت او چرته سورة البقره په دې کې تقدیم او تاخیر بیا راځي او ګوره د هغې مثال وی دسې دی لکه یو سړی خبره افغانستان کې کوي او جواب یې ته د پاکستان نه کوي او هغه هلته لا خبره کړې نه ده نو علماء کرام ذکر کوي وای دغه تفسیر صحیح نشي کېدی ها دا بل تفسیر چې دی لکه استوقد نارا یا او کصیب من السما د دې باندې دوی اعتراض کړی و او دغه خبره ابن کثیر رحمه الله ذکر کړی ده
نو الله دا غی جواب کوي چې ان الله یقینا الله لا یستحی شرم نکوي یا لا یستحی دا په معنی د لا یترکو دی یعنی نه پریدي ان یضربا دا چې بیان کی مثلا یو مثال ما بعوزتا په ماشی سره فما فوقها پس زیاد د ماشینا فاما الذين امنوا فسرچا کسان دي چې ایمان راوړې دي فيعلمون پس هغه پويږي انه الحق من ربهم جدا مثال برابر دي د طرفه د رب د دوینه دي هاذا الذي یو تفسیر دا دی چې دا بدله دا عملونو دا چې توفیق راکړې شوی مونږ ته مخکې په دنیا کې لکه مخکې آیت کې مونږ وې اګوره ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعوزه فما فوقها علما د تفسیر ذکر کوي وای ګوره الله چې دا حیا ذکر کړی دا نو وای چې دا صفت دا الله تعالی ثبوتی دی لکه په حدیث سره ثابت دی او دلته داغه صفت سلبیه خاصه دی او بعضی علما چې دا لا يستحي معنی د لا یترکو کوي اغه زکه جګوره حیا چې دا د وجې د ملامتیا ناراضي چې یو سړی شرمېږي د یو کار نه دی زکه شرمېږي د وجې سبب می خلق ملامت کی نو الله رب العزت خو ملامت کیږي نه نو دی وجې نه مونږ مان دا وکړه چې لا یستحی نه پریری ای یضرب مثلا ما بعوزه فما فوقها د دې بیان نه چې بیان کی یو مثال په ماشی سره یا زیات داغې نه بیا الله وی ګوره اغه کم خلق چې ایمان لري زما په کلام باندې په قران کریم باندې نو دغه کسان پوئیږي چې دا مثال حق دی د طرفه د رب د دوینه و اما الذين كفروا او هر چا کسان دی چې کفر کړي دی فیقولون پس دوی وایي ماذا اراد الله بهذا مثلا س اراده کړي دا س غوښتلی دی الله تعالی په بیان د دې مثال سره الله وی یذل الله به کثیرا بلاری کوي په دې مثال سره الله ډیر خلق و یهدی به کثیرا او لار خای په دې مثال سره ډیرو خلکو ته وما يذل به الا الفاسقين او نبي لاری کوي په دې مثال سره مگر نافرمان خلق بیا دې فاسقان سلور صفات ذکر کوي الله وی الذين داهغه کسان دي ينقضون عهد الله چې ماته لوزونه د الله من بعد میثاقه رستو د پوخوالی دا غینا ويقطعون ما امر الله به او پرې کوي هر هغه سیس چې حکم کړی دی الله په پیوستوالی دا غې سره ويفسدون في الارض او دوی ورانه کوي په دې دنیا کې اولائک هم الخاسرون دغه کسان خاص دوی پوره تاوانیان دي ګوره الله وی فاسقین دغه خلق دي چې هغه لوزونه د الله ماتي دغه شان هغه خلق چې هغه پرې کوي هغه حکم چې الله حکم کړی دی دا غې په پیوستوالی باندې دریم الله وی چې فساد فی الارض کوي او سلورم الله وی دغه خلق خاسرین دي تاوانیان دي کیف تکفرون بالله وکنتم امواتا څنګه تاسو کفر کوئ په الله باندې په بندګۍ د ما سیوا د الله کې او ګوره وکنتم امواتا او حال دا چې تاسو نشتوئ فاحیاکم پس ژوندی کړئ تاسو ابن کثیر دا امواتن معنی کوي عدمن تاسو نشتوئ نو الله ژوندی کړئ ګوره الله وایي څنګه تاسو کفر کوئ په الله باندې او حال دا چې تاسو نشتوئ پس ژوندی کړئ تاسو نو ګوره دا غ نعمت ذکر کوي رب کریم وایي ما تعالی ژوند درکړی دی ژوند تن نوې تن نشتوې ماشته کړې ما پیدا کړې بیا هم ته زما سره شریک جوړګې بعضی علما ذکر کوي ویرا تکفرونه په مانده تشریکونه باندې دي نو په مشرکین ټول باندې رات سوچ دا الله سره ولې شریک جوړوي الان کې تاسو نشوې او الله شته کړې الله پیدا کړې او یا تکفرونه که کفر ته مراد شي انکار د عبادت د الله رب العزت نه لکه دهریه چې وای چې بس خدای نشته نو انکار د ذات د الله نه کوي نو الله وی سرنګی تاسو د الله د ذات نه انکار کوي الان کې تاسو نشتوي نو الله پیدا کړی ثم یمیتکم بیا بمړ کی تاسو ثم یحییکم بیا بجوند کی تاسو ثم الیه ترجعون بیا بدغه الله ته واپس کړی شی تاسو دغه الله ته به وګرځولې شی تاسو الله وی ګوره بیا ما تاسو چې ژوندۍ کړی دا غی نه پس به مړ کما او دا غی نه پس به بیا ژوندۍ کما په قیامت کې په آخرت کې ثم الیه ترجعون بیا بدغه الله ته تاسو وګرځولې شی واپسی وو بیا الله رب العزت تدا هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا دی آیت کې بل دلیل دی په توحید او قیامت باندې ګوره الله وی هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا هغه الله داسې ذات دی چې پیدا کړی دي ستاسو دپاره هغه څه فی الارض چې په ځمکه کې دي جميعا ټول په ټوله نو علما د دې ذهن ذکر کوي وی اصل په اشیاو کې اباحت دی ثم استوى الى السماء بیا الله رب العزت برابر جوړ کړل الى السماء ثم استوى بیا اراده وکړه الى السماء اسمان ته فسواهن سبع سماوات
نو برابر جوړ کړل و اسمانونه. ګوره بیا الله اراده وکړه په طرف د اسمان باندې، نو الله وایي و اسمانونه مې جوړ کړو، او الله وایي وهو بكل شيء عليم، هغه الله پار سیز باندې پوه دی، یعنی العالم بكل شيء هو الله، پار یو سیز باندې پوه ذات هغه یو الله رب العزت دی. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. آمين.